تاریخ چار تاریخ ډیر کسان زمونږ د پی ټی ای لاړو نورو پاټو ته اوس هم خوپیه روان دي د هغې سره بې تیم دي د هغې دپاره مونږ د دوی تسلۍ دپاره چې یاره داسې څوک شته چې ستاسو ولاړ دی بلې پارټۍ ته مځئ او مونږ به ستاسو مرسته کوو انشاءالله. که تاسو لږ لیټ شوي وې د صوبایي اسمبلۍ دپاره بجای د اختلافات به هم نوی راغلي صوبایي اسمبلۍ دپاره که تاسو ته به ټکټ میلاوئ یاره جی هغې کې مونږ اوس ویلي وو قادری صاحب ته هم دا پیغام رسولی دی قیصر جمال ته ما رسولی دی مخامخ مې ورته ویلي قیصر جمال ته چې دا را روان صوبایي اسمبلۍ کوم سیټونه دي دا اوس ورکوي نو څلور به هغه وي دوه به دای ټول خلک به په اتفاق کې یو ځای به منډې وي خو هغه وایي چې یاره به په هغه وخت کې ګورو او دا به اوس وکړو نو په هغې وجې دا پارټي به څنګه روغېږي چې یاره دبره کسان پکې په کار ده چې قادری صاحب د دې قبایلو سړی دی د خیبر سړی دی او په قبایلي رسم و رواج هم پوه دی ده دا دورې کړي او دا حالات ګټې کړي حالانکه قادری صاحب باندې زما ډېر غټ یقین و زما پرې ډېر غټ مذهبي سړی و ولې ما ته کورنۍ حالت معلوم دی خاندانۍ چې ډېر با عزته کورنۍ ده خو افسوس دی چې فیصله دې په انصاف ونه شوه.